قبل نیوز ګران لیدونکو سلام رولی تخرق لاس اول خو خدای دې چې اختر ټول د پاره یو سونه ای زختر وي اختر نو مکه خو د بده مرغه سره دې چې د اوربن خبرې به خدا سي پیخي وشل چې افغانان یو ځل بیا په خپل وینو کې ولم پیدل اوربن دغه هیله پیدا کړو و سمسته سره چې په سولې بدل شي نن زمونږ بحث په دې اړه دی چې د سولې لپاره څومره هیله شته ده څومره امکان شته کوم څه رڼا شته ده چې امید پیدا کړي چې مونږ د سولې خواته روان یو او یا خدا نخواسته د دې برعکس نه بره ده د پخوا کې سولې کې د علماو د قومي مشرانو په ونډه باندې د دوی په نقش باندې خبرې کوو په دې بحث کې موږ سره ملګري دي مولوي صاحب محمد زار د افغانستان د علماو د شورا غړی زمونږ بل ملګری دی هغه شهزاده مسعود پخوانی مشاور وزیر او زمونږ درېیم ملګری دی هغه وحید مجده د سیاست چارو ښوونکی ستړي مشي په خیر راغلی مولوي صاحب دغه روس په دې څو ورځو کې مخکې چې کوم د اوربان په نوم څو شل سره د اوربان خو په وینو ولاړ شو چا مراد نه کې پاتې دي لیکن یو څه هیلي مو زیږولې چې د اوربان په سولې باندې بدل شي په دې کې د علما ونډه تاسو څنګه ګوري علما څه کولای شي د افغانستان چې د افغانستان خلک د سولې خواته لاړ شي جناب له ټول نمخ کې خطاسو ته او د میز ګډونوالو ته ستاسو ته کوم کارانو ته محترم لیدونکو ته خپل نیکی هیلی وړاندې کوم خدای دې د ټول مسلمانانو روزه قبوله کړي خپل درګه کې او خدای دې وکړي دا اختر او دا راتلونکي اختر د ټول مسلمانانو لپاره د خندا او د خوشحالي او د خوشوختي اختر وي زما خپل باند باندې علما رښتیا چې په دې برخه کې ډیر ښه رول لوبول شي ولی دا جامعه دا خلک دا انسانان چې په افغانستان کې اوسېږي اکثره متدین خلک دي ار چې ته چې دي چا کې لږ کم دین چا کې لږ ډیر دین دا خو تاسو ته ټول ته پته ده خو ټول دغه علما او ته په ډیر درنده سترګه ګوري ولی ځکه دا خلک مذهبي خلک دي دینی خلک دي زه غالبا داسې فکر کوم چې هر یو شی چې راځي د دې واړه ماشوم د دې حرکت نه سره چې وګوري بیا ورسته په خه طریقه باندې حرکت کوي درسته ده چې دا راتلونکو وسنې هیلی چې دي دا به د سلګ زره ضعیف غوندي لکه بل خلکو ته کم ښکار کیږي لیکن زه خپل په دې باور یم کچیر د علماء لمساجدونه لمنابرونه لشوراګانونه د علماء دوی دا خبره د سجدی په سر واخلي او د دین خبره پکې وکي دواړه طرف کچیر اوربان کوي نو پیغمبر د خدای وایي کنه چې لا ایمان لمن لا امانت له ولا دین لمن لا عهد له که څوک په خپل وعده او په خپل جبه باندې نه وګریږي نو دا دین نه لري بی دین ده نو مولوی صاحب دلته خو د جګړې سو اړخ دی یو اړخ طالب دی خو بل امریکا ده او حکومت ده د ټول اړخونه آیا د علماء او خبرې اوریدو ته حاضر دي bale یا په تاثیر لري امریکایانو باندې تاثیر لري د حکومت داسې حکومت دی چې د علماء او خبرو ته غوږ کیږي جناب زوک صاحب اکل چې یو حرکت قوی غوندي شروع شي دغه ملتونه چې څونه پاتېدلی جهاد ته دا د چا د توپ خلنده پاتېدلی همدغه علما وو چې فتوی ورکړلې له دې خاورې نه دغه سې کسان ویسل چاوي په خپل زور کې دوغونه زورور وو چې ای زورور د مقابل ته نشورات لاغه وخت تاسو وی خم ولیدل کچيري دغه علما او د حکومت یا د دې حکومت خوا کې چار څوک دي دا یوازې یو څوک کسان به چې خبره به ونه مني اکثریت ملت او خلکو حکومت اکثریت کې داخل دي چې د علماو خبره مني او علماو ته امامان وي او دا وی خبره ته ډیره په درندسترګه ګوري کچيري علما صادقانه امدا خبره پسې چې په منابرو کو په مقابرو کو دارنګ مسله مثلا په
شوراګانو کې په ارزي کې دا خبره واوي یو خبره پښه د امریکا خبره امریکا خو مونږ زور ورکړی دا چې دا کوم کسان ضعیفه خبري کوي کنی امریکا کې دون زور نشته دا کې د امریکا کې زور وي د امریکا سره توپونه وو تیاری وي ټانګونه وو الیکافټری وسره وي نوې ټکنالوژي وسره وو دا سه په جومک باندې راغله خلکو ته اطمینان ورک چې تاسو یاد لري چې د روانه شخړه د مونږ په ډیر لږ وخت حل کولې شو اوس هغه متحیران د کله طالب ته ورور وي کله داعش ته ورور وي کله دولت ته ورور وي کله ملت ته ورور وي ځکه په اصطلاح باندې خبره ته ورکه شوې ده صحیح مننه مسوسه ملت په څه حال کې ده مور څه ویل چې خلک متحدین خبره اوري خلک خبره اوري درسته ده ولما او ته احترام لري لیکن ملت خو په خارج ټولنه کې سیاسي احزاب دي چې منسجمه وي او کار کوي زموږ هم د ټولنه کې دودیزو ټولنه کې قومي مشران دي سپینګیري دي چې دا کار کوي لیکن اوس په دغه جګړه کې قومي مشران څنګه چې وژل شوي دي څنګه چې کمزوري کړل شوي دي دغه امکان پاتې دی چې منسجم کړی شي څه وکولی شي ملت په سال کې ده بسم الله الرحمن الرحیم ځواک صاحب تاسو ته جناب مجد صاحب ته مولوی صاحب ته د کابل نیوز تلویزیون ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه او نیکی هیلې تاسو وګورئ جناب ځواک صاحب چې په دغه څلور لسیزو جګړې کې تا چې د هر لحاظ افغانانو ډېر تاوان او مشکلات ولیدل یو لوی تاوان چې موږ ولیدل متاسفانه د نورو تاوانونو تر څنګ هغه دا و چې په ټولو دغه څلوېښتو کالو کې د موږ قومي مشران هم په شکل د اشکالو باندې لا ووژل سول لا توهین سول لا هغه کوم مشرتوب چې په کلیو کور کې درلوده د هغه نه هم ویستل شول او دغه سه د موږ هغه جاهد علما چې په کلیو کورو کې به خصوصا په مساجدو کې به ودرېدل یو خبره به چې کوله ټول قوم ولس به ورسره ودرېده وای دا د موږ د ملا امام خبره ده نو چې دای څه وایي موږ به هغه سمال کوو ماته ښه بیلګه یې زه درته ویلی شم د جهاد په دوران کې چې د پخواني اتحاد جماهیر شوري په مقابل کې دا جهاد وشو په دې کې تر ټولو نه زیات رول د علماو کرامو وو او متاسفانه تاسو وګورئ چې په دا دوو لسیزو کې علما چې لکه څنګه چې خپل نقش باید ادا کړی وای د جګړې د ختمولو په ارتباط باندې د دغه بهرانیانو په ارتباط باندې اوس هغه قوت متاسفانه چې په علماو کې هم نه ده پاتې او نه ده موقع څوک ورته ورکړي کنه عالمان او قومي مشران د په افغاني ټولنه کې تر بل هر چا نه ډېر مهم نقش لري او د تاریخ په اوږدو کې هم ډېر مهم نقش درلودلی ده اما دغه ټولو ټولو سره چې دا ضرورونه مولیدل اوس هم زه منه زه افغان درته ویلی شم چې یو خو د ځینو خلکو په اصطلاح باندې سرکاري ملا امامان دي سرکار او یو هغه ملا امامان دي چې هغه په خلکو کې د ننه ژوند کې یعنی ژوند د ولسونو سره ده د قومونو سره ده په ولس کې پاتې شوي دي زه په یقین سره درته ویلی شم جناب ځواک صاحب چې هغه ډېر مهم رول لري او هغه قومي مشران چې په شکل د اشکالو باندې توهین شوي دي تحقیر شوي دي اوس هم په خپل ولسونو قومونو کې په نسبي شکل باندې یو څه رول لري نور د دوی رول زه په ټولنه کې ډېر مهم بولم او دوی علما مهم رول لري د کې څوک نشته او قومي مشران هم لري لیکن دغه اراده موجوده وي چې د دوی رول نه ګټه واخیستل شي کار واخیستل شي هغه سرمکاری وشي یا دغه همکاري جلب کړی شي د حکومت د اراده پورې ده دلته امریکایانو نیولې د حکومت پورې او اخوته طالبانو طالبان هم څه په خپل کې یعنی هغه څونه د علماو او د قومي مشرانو خبرې ته غوږ دي او د حکومت او امریکایانو څونه د زمينه مصايبه زه فکر کوم جناب زوک صاحب کچېره حکومت یا نړیواله ټولنه د موږ د خلکو اراده ته احترام کولای نور دا جګړه به دومره نه وګدا کېدلای اصلا خارجان خو د افغانستان د خلکو اراده ته هیڅ احترام نه لري کچېره درلودلای د افغانستان خلک د جګړې نه پوزه ترغلي دي
او په دې باندې هر افغان پیږي چې دا روانه جګړه چې په افغانانو تحمل شوی دا ګټونکو بایلون کم نه لري او د خلکو غوښتنه هم واضح معلومه دي چې خلک څه غواړي په خلکو کې دا اراده شته خوشبختانه چې خلک یو ملي اراده لري د سولې او د ثبات راوستو لپاره او دا اراده د خدای په دغه موجوده حکومت کې پیدا کی دا اراده د خدای دغه حکومت په مخالفینو کې چې طالبان دي په هغه کې د خدای پیدا کی او تر ټولو مهمه خبره دا ده چې دا به پیدا کیږي زه په دې باور او یقین لرم دا تاریخ چې وګورئ د افغانستان موږ په جګړو کې څومره مهارت لرو بیا دغه په جرګو مرکو کې هم الحمدلله موږ ډیر مهارت لرو موږ ډیر قضایو د جرګې او د مرکو د لارې نه عمل کړی دی مهمه مسله دلته د بهرانیانو ده چې بهرانیان په افغانستان کې یو تلپاتې او باعزت سولې ته څومره ژمن دي یا څومره ورته اراده لري دا نور بیا مستقیما ارتباط نیسي په د موږ په دولت پورې چې نړیواله ټولنه په دې باندې پوهه کې چې روانه جګړه دا اوس په دې سورځو کې چې دا یو شروع شوی دا اور بند او سوله دا او څنګه دی او څنګه دی تاسو تخکاری چې دولت دایره ده لري کنه په هر ترتیب دا به اوس معلومه شي دوړو خوانه چې کوم اقدام شوی خلک په نیک فال وګوري دا بالکل خلکو ورته ډیر زیات خوشاله دي خلکو ځکه سولې ته تګي دي خلکو ښکاره خبره ده په خوګیانو کې طالبان د داعش سره په جګړه اخته بله او حکومت او امریکایان راغلل په طالبانو بمبار وکړو بله دا څه حکومت څنګه ته حکومت لرو چې دا رښتیا سولې ته ژمن وي په هر ترتیب دلته دوړ خونه دی یعنی که په دوړ بمبارد کړي بیا به مې خبره وي دلته نقطه مهمه مسله دا ده چې یو خو د ملي وحدت حکومت او بل خو طالبان دي او د حکومت د خوانه خو نن د اوربان اول ورځ ده او د مخالفین د خوانه چې طالبان دي د غوی د خوانه درې ورځې د اختر اوربان ده دا به معلومه شي زه په دې باندې زه هم پیګم بل هر افغان پیګي چې دلته یوازې یو ډله طالبان نه دي دلته داعش ته دلته زمند په دې باندې زه یقین لرم چې نور ډله مشته ده حتی په خپل د حکومت وایندویان وایي چې 22 ډلې دي زه خو د ټولو نومو ملکو پیژنه زه فکر کوم دا غا دا وایندویان به هم د ټولو نومونه ونه پیژني کله شپږوی نومونه پیژني د شاید نور یې هم نه پیژني اما په دې پیږي چې 22 ډلې دي وایي نور هغه به کوشش کوي چې دا څنګه سبوتاش کی دا څنګه سره نه به اعتمادي فضا به ترمنځ کی د دویش ډلې دی واقع کې په بازار ډلې وغوړي لکه داش د چې سبوتاش کی bale لکه دا چې حکومت پیسې کی په هغه طالبانو بمبارد کوي چې د داعش سره په جګړې دي حکومت سره په جګړه باندې نه دي نو دا خو د دویش ډلې سبوتاش نه کوي حکومت امریکایان سبوتاش کوي خو وايي چې دلته خو بیا بیرته فضا د بی اعتمادي منستر ازي زه فکر کوم موږ به لکه د مخ کې نه قضاوت نکوه جناب زواک صاحب لکه صبر وکو ورځ لاندې دي وګورو د دوړو خو کې چې دغه اوربان ته څومره ژمندي او دا اوربان آیا دوی رښتیا هم تمدیدولای شي چې د بین افغاني تفاهم لپاره دوی لار واره کی دوی تلپاتې او باعزت سولې ته څومره ژمندي په دې به ډیر وخت نوز ان شاء الله پر اتونی کې به ډیر زر دغه نتایج معلوم سي بیا به سړی قضاوت وکولای شي جناب مرزا صاحب په نظر شما حیاهایی که به نام اوربند و به نام آتش بس و امیدهایی که تا مذاکرات مثلا پاکستان و امریکا می که قبلا مذاکرات صورت گرفته با کمک امریکا و پاکستان با طالبان و آلیامی جریان داره کدام امیدی وجود داره با صلح واقعی و یا بازی دیگه جریان داره چگونه عرضی می کنم بسم الله الرحمن الرحیم و بهین استعین با سلام خدمت جناب مولوی صاحب، جناب وزیر صاحب و شما زواک صاحب و همچنان بینندگان محترم تلویزیون در صحبت هایی که در اینجا شد یکی موضوع علما بود که برای ما هم جالب است به خاطر که ما یک خاطره به یادم آمد در سال 1996 ما در کابل بودیم و در قندهار 2000 نفر از علما جمع شدن و تا البته ملا محمد عمر اینا را خواسته بود تا در مورد جنگ بر علیه جبهه شمال از اینا فتوا بگیره که بر علیه شر و فساد آیا ما بجنگیم یا نجنگیم همی 2000 نفر علما یک صدا گفتن که جنگ بر علیه جبهه شمال رواست اینا شر و فساد هستن و بعد از او هم همی 2000 نفر علما ملا محمد عمر رئیس امیرالمومنین تعیین کردند در زمان یادم است که مولوی احسان الله احسان
صدا کرد گفت که شما در این مورد چی میگین؟ کلگی دست بلند کردن و گفتن ما بیعت میکنیم و بعض البته جنگجوی خارجی هم که اونجا بودن از جمله اسامه بن لادن اینا هم بعدن بیعت کردن. اما 2000 نفر علما بعضشان امیال در شورای علمای امیال هم هستن، عملا امین جا هستن در این شورای علما که امو وقت همین فتوا را داده بودن. پس ما میبینیم که متاسفانه ولی ملا عمر هم فتوا یا مشوری 2000 علما را در مورد اسامه بن لادن نپذیرفت. بله اون خب مثلا بعدی است، منتها بس در این است که امو دوستایی که امو زمان همین فتوا را دادن و در امو مجلس شرکت داشتن حال در همین شورای علمای هستن که حالا میگن که مثلا در رابطه با موضوع صلح هم فتوا دادن. فتوا که نیخ برحال یک اعلامیه صادر کردن. نکته دیگه که قابل دقت است این است که شما اشاره کردین به یکی سر و صدای بلند شد در رابطه با آتش بس. البته همه ما باید هر قدم کوچکی را که به طرف صلح و تفاهم برداشته میشه از او استقبال کنیم. من چند شب پیش در تلویزیون بی بی سی مصاحبه داشتم، یک خانم شروع کرد از همون آغاز کار و گفت که خواست پاکستان بوده که اینا این کار را کردن. خب اگر جنگ هم میشه، اگه ده میگن که طالبا که جنگ میکنن پاکستان از اینا خواسته و اگر اونا میگن که ما آتش بس میکنیم، باز هم اگه ده میگن که خب پاکستان سر اینا فشار آورده که مجبور شدن به این کار. ما باید در اینطور حالت ها زیاد به طرف منفی بافی نریم، کوشش کنیم که یک کاری را که شده ایرا ازش تا حدی را استقبال کنیم که به هر حال کار خوبی است اگر ادامه پیدا کنه، به نفع مردم افغانستان است، به نفع صلح و ثبات است. اما یکی آرزو و امید است، بله. یکی شرایطی هست که ما او را میبینیم، بله. تا جایی که ما به گذشته میبینم، در گذشته هم روزهای عید معمولا آتش بس غیر اعلان شده بوده بین نیروهای افغان و طالبا در بسیاری موارد سالهای گذشته هم طور بوده. اما این بار این مسئله رسانه‌ای شد. چرا این کار شد؟ به خاطر که یک ضرورت دولت افغانستان و خارجه یک ضرورت دارن. از مدتی به این طرف شما میبینید که جنرال نیکلسن میگه که ما طالبا رو زیر فشار قرار دادیم، ما اینا رو نه تنها فشارهای سیاسی و نظامی بلکه فشارهای مذهبی هم بر اینا وارد میکنیم. فشار مذهبی شه باز بوازی هم گفت که ما مثلا در اندونزیا یک جلسه را دایر میکنیم و بعد از او هم جلسه دیگه در سعودی خواهد بود. یعنی نیکلسن هم فشار مذهبی بر طالبا وارد میکنه که تمام اینا به خاطر چی است؟ به خاطر انتخابات است. به خاطر انتخابات است. فقط و فقط مسئله مهمی که امروز وجود داره مسئله انتخابات است و صلح دولت افغانستان هم که صلح را میخواد یک صلح فقط کوتاه مدت به خاطر این کم انتخابات. نه پاکستان بوده این انتخابات چیز خاطر از اینکه لوید ریسیز پاکستان هم یاد میشه که پامپیو از او خواهش کرده بود. بله خب مسئله این است که خب پاکستان موضوعات دیگه هم در اینجا داره. شما دیدین که چطور مسئله دیورند اینا به شکل خواستن که حل کنن و تقریبا میتونیم بگوییم که با قسم خاموشانه اینا با پاکستان به توافق رسیدن که اما مناطق قبایلی مربوط شد به خیبر پشتونخوا. و یعنی بازی اصلی دادن امتیاز و به رسمیت شناختن در حقیقت خط دیورند است. ما امتیاز دادیم این یاهو فقط بخاطر ببینین ما امتیاز دولت ما دولت افغانستان دولت وحدت ملی امتیاز داد به پاکستان، امتیاز بسیار بزرگ داد و در مقابل چی؟ در مقابل ای که شما لااقل این انتخابات طالبان را بخواید که در این انتخابات اینا مشکل ایجاد نکنن. چرا این انتخابات مهم است؟ آمریکا در افغانستان در طول 17 سال گذشته در جنگ علیه تروریسم ناکام ماند. همونطور که پیشتر اشاره شد اونا آمدن گفتن که ما القاعده را از افغان، حتی مسئله طالبان هم نبود، گفتن ما القاعده را که مسئول حمله بر برج‌های نیویورک است ما ایرا از بین میبریم. اینا آمدن در اینجا و بعد از او امروز بعد از 17 سال میگن که در افغانستان 22 گروه تروریستی وجود داره. معنای حرفی است که ما در مبارزه علیه تروریسم شکست خوردیم. دومین مسئله مسئله مواد مخدر بود که اینا گفته بودن که ما مواد مخدر در افغانستان از بین میبریم به خاطر که منبع تغذیه تروریسم است. امروز خودشان میگن که 9000 تن امسال تولید مواد مخدر تریاک افغانستان است که ریکارد تمام تاریخ شکستانده. خب پس در این هم شکست خوردن اینا. در تامین امنیت در افغانستان هم اینا موفق نبودن و در ساختن یک نظام که حتی
ترامپ گفت که ما برای نظام سازی در افغانستان نامدیم، اما لااقل میتونستن در رابطه با ایجاد یک نظام مورد قبول همه در افغانستان کمک کنن که این کارم نشد. و در نتیجه چی شد؟ ما امروز یک حکومتی داریم که در اون پارلمانش غیر مشروع است مطابق به قانون اساسی. رئیس جمهور ما یا می حکومتی که ساخته شده حکومت وحدت ملی در قانون اساسی اصلا جایی نداره. پس ضرورت است که یک مشروعیت نیم بند این حکومت پیدا کنه. فقط تمام اینمی تلاش ها به خاطر این مسئله است، به خاطر این است که همین حکومتی که هیچ چیز مشروع نیست، اینمی نظام یک مشروعیت نیم بند پیدا کنه و بعد از دوباره جنگ ما از منافع اولیای افغانستان، از مسائل مثل خط دیوران، از این همه فقط به خاطر از این میگذاریم که در این انتخابات کمک صورت بگیره؟ بله، به خاطر برای امریکا انتخابات مهم است، به خاطر برای امریکا مهم است و اینقدر که جنرال نیکلسن تاو بالا میده و به خاطر این مهم است که به مردم خود بگه که خب اگر در دیگه چیزا پیروز نشدیم، لااقل در ایجاد یک نظام دموکراتیک در افغانستان ما تانستیم که یک اقلا یک بنیاد بگذاریم. حال این تماما کارهایی که تا به حال شده ببخشید این توقع را دارن که حتی یک نظام دموکراتیک نسبی هم در نتیجه انتخاباتی که اهل وضعیت جریان داره به وجود بیاد؟ تمام فشارها به خاطر همین است که لااقل یک به اصطلاح مو بینی خمیری برای خود درست کنن اینا. تمام کارها به خاطر همین است، وگرنه کسی قصد صلح در کشور نداره. حرفا همه دروغ است. شما خودتان میدانید که امروز ما و شما همه میدانیم یکی حرفا است که در رسانه ها گفته میشه، یکی واقعا آنچه که میگذره پشت پرده هم نیست، مردم میدانند. امیر زرداری وزیر شما ببینید توربور منطقه بود که اسامه بن لادن در اونجا بود، از اونجا بمبارد کردن منطقه را گرفتن، بعد از او چطور میشه که داعش میاد توربور را میگیره، جایی را که طالب نتونسته بود را بگیره، داعش در اونجا مستقر میشه، از اونجا باز میایه حمله میکنه به دری وزیر، میاد تا به نزدیکای خوگیانی را، حتی تا به ولسوالی خوگیانی خود میرسانه. این دره را خب دوران حتما شما هم رفتین دیدین، یک دره طولانی هست و بسیار صعب العبور و بسیار دره استراتژیک. چرا باید اینطور یک کار صورت بگیره و چرا بمبارد میشه مناطقی که تحت کنترل طالبان است؟ چرا طالبان اجازه نمیدن که بجنگند؟ نه تنها طالب، بلکه خیزش‌های مردمی که علیه داعش ببینید شما مسلمان قومی بمبارد میشن، ملکی که مردم برابری از او قیام کردن، مردم اونا را زدن، اینا بمبارد کردن. یارفا دروغ است، هیچ مسئله صلح نیست. سه روز بعد که این تمام شد دوباره اونم جنگ از سر گرفته میشه و منتها دولت افغانستان تمام کوشش ای است که اگر بتانه لااقل در پروسه ثبت نام بعد از در انتخابات یک راه حلی را پیدا کنه که یک کم طالبان نرم شوند. به این خاطر اینا چند ماه پیش برای 5 نفر در قطر پاسپورت فرستادن و یکی از اعضای شورای عالی سلام رفته بود اونجا و اینا خواستن که با طالبان صحبت کنن، طالبان با اینا صحبت نکردن، پاسپورت‌ها رو گرفتن، گفتن که خدا خیرتون بده، برین بخیر، رخصت هستن. صحیح. یک هیاهوی پوت چیزی به نام اوربند و صلح است. یولند دمنه رو دمین روستا باسته ایدام ورکو.